دکان پتہ یاد ساتے خسخانہ کباڑی بازار الفیاض مارکیٹ دکان نمبر 9 مسلم جان ہرک سر بدا کیسٹی تاس تا ملاوی گی بدغه دکان کې نور خې خې کیسٹی پختو پارسی او هر قسم کیسٹی ملاوی گی او بل په کوچی بازار کې په گلشن مارکیٹ کې هم تاس تا ملاوی دی شي ما
ويمكن لدي
چانونکی سگنی من دوارا میان راوری دی مراور مراور گرزا غازی جانا او کمی پخلا که دخن سری گر بای ما او دفن که پیر با دشم را را دخار زورا با دمون رم را بشم رما دگوان سرگ تو را نار تا پسو او خانه ارکرا
سوق دي ودرول بهاغو دروازوكي سوق جي بنوال قادانو كي قرزيكي او سوق بي أبلدي روان كي أخزوكي او څوک د خزي په ارمان د دنیا لاړه چاته ناستې دي ونیم شلي کورو کې سوق ده برق برنانات ايش يشرب ده او سوق رات دي دي جران تور کو کو کی سو گیڑی گیڑی نوگ نلری جب کی او سوق ده جس پس کچ کولو آچی اوگو کی Thank you.
شاگردان می تربیت کرو وس استاد شو اس پرو من کوي تم آدار بور پتی او چلی ونی آنی پدشتو کی اگورا دا بازی بازی ملنگان شنو دا بازی بازی کلی نر شنو مینا او چل میوی و عملی نوی لکا پخوان دی چبار کی کتاب نو چوکی ارا پتنا خان رسی دی گاد نبی سبی دی ملک راج نالا بلان دکا غاب پاس په باډې کې به د کینې پیزتو د چړۍ د خطو نه لري طاقتو پس معلوم نه دی پرس معلوم نه دی پرس معلوم نه دی ګاډ جتنه مخکې کېږي ګاډ کلی نروی زانو ساس کی دلب تکینی دو کنل دلیل پگاس کی موٹرز با ادری ماس خطن کنل خاص کی آر او کلی نری آر کلی نر پلس خورا کن مڑی کی دار کی خملن تو دروغ مگه تکی کم بخت پست دومی آشت دیورتی او دا بچی کوٹو دا بچی کوٹو او دا گردی غیس پوری چابک دی بیار آلی گی گاتی جوندے ملال بن شما پگاس کی بچا کی دو بن دا ٹولا دان خلاص کی شکل نر سرے مہر دے کی پباس کی مگر مزاج بگلا جان تو تان پاس دے کی خرچی Can you believe-
سدي زلم شار ساتي راياك شي زما لك ما شم غند زرقه قطب فرياك شي زما ازاد خواب انديان بس رنگ ازاد شي زما دم لنگ جان وي دم لنگ جان دم لنگ جان سرب تاو خجول باراني ولي آخر بغي شرد امان سنگاولي Thank you.
دي مردار
Yeah.